قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. محترم اوریدونکو مسلمانانو، د ډېر لوی عزت او د قدر وړ علماء کرامو، بلکې بلا تفریق د الله د کتاب په نسبت، د الله د رضا په غرض، د الله په توفیق اور امداد، د الله دی کور لا راغلی د الله ملمنو دی ځای کې په دې مسجد کې زمون برادر محترم مولانا صاحب موصوف تقریبا شپږو کالونه د قرآن کریم درس کو، او هغه درس قرآن اختتام ته رسیدلی و. اختتامی نشست کی منگا و تاسو مدعو شو د دې دپاره چې د خوشاله د لمحات د قیمتي ساعات په شریکه د الله د خوشالولو دپاره تیر کو، او دا حق د دوستی او د رفاقت وي چې دوست د دوست په دوستی اعتماد کوي او په خوشاله خوشالیږي، په غم او په تاوان خفه کیږي، او د خوشاله په ساعتونو کې د دوستانو رفاقت او د مرګرتیا حقدارانو څنګ غواړي. دشمن او د دوست دا فرقی چې دشمن په تاوان خوشحالیږي، په خفګان او په غم خوشحالیږي، او دوست به دی په ګټه او په خوشحالی او په کامیابی خوشحالیږي. هوښیار او عقلمند سړی په دنیا کې هماغی چې هغه دوست دشمن وپیژني. چا چې دوست دشمن ویلی هغه تاوانی دی، چا چې دشمن دوست ګڼلی هغه تاوانی دی. په ګټه او په خیر او په فایده هغه څوک چې هر یو ځان ځان له په خپل صفت وپیژني. قرآن کریم دا پیژنګله انسان له ورکوي، او د دوستانو صفتونم بیانی، د دشمنانو عادتون او قباحتونم ذکر کئی. تو سورہ همزہ کی عادت د دشمنانو ذکر شو چې دا به حق پرستو پوری ملنډی کئی، اشاری کنائی بکئی. سورہ فیل کی بلا نخد دشمنانو ذکر شوا
چې دا به مراکز د دین او د توحید رواني. نو سوره قریش کې درېمه نښه ذکر شو، دنیا د پاره به هلې ځلې کوي، سفرې به کوي، خو د الله د کتاب او د الله د دین د پاره به اوزګار نه. نو سوره ماعون کې څلورمه نښه ذکر کوي د باطل پرستو دشمنانو، چې دوی به یتیمانانو له دیکې ورکوي او د حق بیان به هم نه کوي، د خیر بیان به هم نه کوي. بیا څلور نښې د دوستانو ذکر کیږي، د حق پرستو بیانیږي. سوره کوثر کی یو نښه دا ده چې دی به ځان او مال په دین د الله په رضا د الله قرباني. کومو خلکو چې بهر تلوسوي یا سکار وي نو د دې مجلس نه دی پاسي، د قرآن بې ادبي دی نه کوي. منګ دلته تاسو ته د الله قرآن لولو، ستاسو توجه ټوله بهر ده. دومره قدر د الله د کتاب پیدا کړي چې څومره قدر تاسو د چایو د پیاله او د روجو د مجمع کوئ. دومره عزت خو کې کم از کم د الله بندګانو دې طرف ته توجه، دې طرف ته توجه. کم کسان چې بهر طرف ته توجه کوي، لاړ شي وګورئ چې څه چالو شي، شک مو وباسئ. دې غاړې ته التفات وکړئ. د دشمنانو څلور علامې بیان شوې، نو د دوستانو اوله نښه په سوره کوثر کې جان مال به په دین د الله قرباني. الله به ورله دشمن تباه کوي او لوی خیر به ورله الله ورکوي. نو بایکاټ به کوي سوره کافرون کې د دین د دشمنانو مشرکانو سره، لکم دینکم ولی دین. نو د الله امداد برازي، نو دی به د الله پاکی بیانی او د الله نه به معافیانی غواړي. سوره نصر. نو الله به مو دشمن تبا کیو، حق پرستو لکه ابو لهب چې الله تبا کړ. دا دوستی دشمنی به په کومه مسئله؟ قل هو الله احد. مسئله توحید د الله د وحدانیت او د یکتای مسئله، دا لوی دولت دی، د دې خزانه حفاظت به څنګه کیږي؟ نو معوذتین او فلقین اخیری دو سورتونه د حفاظت. سورہ فلق کی حفاظت د جانو، نو سورہ ناس کی حفاظت د ایمان دے. زکه د جان د حفاظت نزیات اهم حفاظت د ایمان دے. فرمائی قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس. او آیا اے زما حبیب، اعوذ زپنا نیوم زپنا غوارم برب الناس، پروردگار د خلقو چې د بل نه پناه حاصلې او د بل پناه حاصلې، نو دا مختار نوی محتاج وی. قل اظہار د بندګیو کا، قل اظہار د عاجزیو کا، قل تا پخپل زبان اقدس سرا
खली दी पाकी खुली मुबारकी सरा दे खल्को ता दल्ला बड़ाई और खला आजीजी जिक्र का क मुख्तार दे औ क वाकदार दे क कादिर दे क हाजत रवा दे क मुश्किल कुशा दे जमा अल्लाह दे ज़ा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल अल्लाह ता रब्बुन नास व रब्बुल आलमीन त मुहताज मकुल कुल बई कुल कसू की मनी हम कुल कनी मनी हम कुल कसूक पी खुशहाली गी हम कुल कसूक पी खपकी गी हम कुल कसूक मरगरे की गी हम कुल कसूक प्रदे की गी हम कुल हालात साजगार दी हम कुल हालात ना साज दी हम कुल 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 हरमी खुदा की चौक द मसफली की पगुंडे द सफा प मिलाद इकाज प बारान द गटू की प तूफान द तकलीफुनों के प सैलाब द अजियतुनों के कुल मदीना मुनव्वर की एक बदर की उहुद की हुनैन की खंदक की खैबर की तबूक की कुल दक्क मसलब बयाने जोरा वर्जमा अल्लाह दे ज़खु आजिज बंदा द अल्लाह बेवसैमा कादिर अल्लाह दे ज़ाब्दुल कादिरिमा हाजत रवा अल्लाह दे हाजत मंदीमा मुश्किल कुशा अल्लाह दे ज़कला मुश्किलातु की बमुब्तलाइमा दाता ज़मा अल्लाह दे ज़खु मंगताइमा ज़खु गुख्तुन के माँ ज़खु सवाल कौन के माँ ज़खु पना की जान वर कौन के माँ आऊज़ु आऊज़ु ज़ पनानी वम दादा बल पना तचे मुहताज वी दत मुख्तार नवी लिखीगी पोए गए कन मुख्तार और वाकदार आगा सूपी चागा खलकुला पना वरकियो द चा पना त इख्तियाज न लरी आऊज़ु नुचे रसूलुल्लाह वाकदार और मुख्तार न दे नो बल सूक वाकदार की दीशी अल्लाह नमा सिवा यो अल्लाह दी ची द टूल वाकुनु वाकदार दे कुल कुल बई कुल अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर वे ज़मा अल्लाह अल्लाहुम्मा ए ज़मा अल्लाह माटूल दरुना प्री खौदल योस्ता दर्द पारा माटूल दरुना प्री खौदल योस्ता दर्द पारा ए अल्लाह खानानु नवाबानु जागीरदारानु मालदारानु दीदारानु वजीरानु बादशाहानु दरुना में प्री खौदल यौ बसी यौ यवाजी स्ता दर्द पारा ए अल्लाह
ستا در می ذکرونی و چی اصل در خستا در دے دا نور درنو تتلن کی خود در پدر دی زکا مالک الملک تو واقداری تو اختیار مندی تو اختیارات لرن کے د ټولو واقونو اختیاراتو ورکے د دنیا بادشاہی عارضی فانی وقتی چال چستا خوخشی او اخلی دا بادشاہی د دنیا عارضی فانی وقتی مجازی چان چستا خوخی تی عزت ورکے چال چستا خوخشی اور تو ذلیل کے سوک چستا منشاوی زکچ ټول اختیارات ټول واکونا ستاپ دستی قدرت کی دی دیو جنا چت پہر سیز باندی قادری واقداری وسدس لرلوالا مختاری انکا علا کل شئین قدیر واقدار سوک دے بھئی اللہ دا سی بنوائی خواہ نم دا اللہ پا شوق بالے او دا عقیدی پا تناظر کی بالے اللہ خطول منی خوی آوازی اللہ یو اللہ یکتا اللہ تنہا اللہ اگر اللہ پا جملہ صفات الوہیت کی یکتا و تنہا دے نو زکا اللہ خپل حبیب توئی او زماد قرآن احتتام کی گی آخری خبری دینو قل تی اوایا چید چا بہانا پاتی نشی خلق بوئی دا دا پنچ پیریانو مسئلہ دا دا دیوبندیانو مسئلہ دا دا وہابیانو مسئلہ دا نا قل بی قل دا دا امام الانبیاء جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مسئلہ دا خبر دا اللہ دا خلا دا رسول اللہ دا قل لویا خبر آپ لویا خلا باندی مزا کوي لویا خبر آپ لویا خلا باندی خخکاری لویا خبرات درنا خبرات درنا خلا او جب غواری نو قل لویا مسئلہ پا مسئلو کی مسئلہ دا اللہ دا توحید دا لویا خلا پا خلو کی خلا مبارکہ دا جناب محمد الرسول اللہ دا صلی اللہ علیہ وسلم قل بھئی قل ما مولانا سیبتوی او صورت پرید جناب زبیمار ما او دا یو صورتم نشم ویلی حقیقت دا دے زعاجز فقیر بی علم کم علم ناچیز حقیر چرتا بھئی دا قرآن حق ادا کی گی دا یو قل تا چی سوچو کہ دا دیر عجیبہ خبر ادا آغا دی گٹی وریگی آغا دی کنزلی کیگی آغا دی تکانی تکلی کیگی آغا دی گندون غرزیگی آغا دی مرگری شہیدان کیگی آغا دے مکین شڑلی کیگی آغا دے دنیا ہر تکلیف ہر غم ہر اسیت ہر مشکل دی قل امر دے امتصال دا وجہ نرازی تو معموری تو محکومی بس وائی بے دا سپیڑ دا آغا چاپا مخوی شیخ پری دا پٹ اخلد بہتری دا گزارہ کوئے صفا دام تو کلی مسئلہ مبیانا ہوئے لگ دا سی حکمت سرکار کوئے بصیرت سرکار ملاسب سابقی او لاحقی دمرد نم سر لگی دلیوی چی معمولی ٹرالی اوڑیم نش دا شیخ المشایخ دیو دا فقیح العصر دیو دا عدیم الدہر دیو دا سلطان المحدثین دیو دا خطیب زمان دیو خطیب پاکستان دیو خطیب افغانستان دے قیسی قطاری خوبونا چرتد لا الہ الا اللہ خبرم و نریدر
اتا تزا آسان خبر کوم خگرانو میں درتا نا آسان آسانی درتا وے رور میں تزمنگ سر گزارو کا ما سینہ تکلیف تے آسانے درتا وے گورے دلتا عوام رونا پدی معاملہ کی بہانہ کئی چا پسی لاړ شو د چاو منو دا ټول زمنګ د سر ګولونه دی او دا ټول زمنګ د سترګو تور دی دا سر بسر نه چې دا ټول ورله ګولونه شي سر خو هغه چې یو ګل وي بس چې ګل وي هغه یو ګل وي کړه دیسوي نا بس دا ټول بدعتي دی که موحد دی دا ټول موږ له قابل احترام دی الله دا د مولیانو خپل اختلاف دی منګه میان به د ټولو قدر کو د ټولو احترام بکو د ټولو عزت بکو یاد ساته خبد په هر طبقه کې بئی او د خو بدو فرق بکې ما چې خبره شروع کولا نو یو دوست وی یو دشمن وی پیجندون کې د دوست او د دشمن دابا کامیابی دشمن تا دوست ویون کے دوست تا دشمن ویون کے بدو تا خویون کے خو تا بد ویون کے دا تاوانی دے تا پا نقصان دے اللہ خسوک دی بھئی خسوک دی علماء فرمائی دا دری صفتنا چی پا کمو عالمانو کی دا بخوی سو دیری اگدی خبری نکم لنڈی یو شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط دام تو کلی مسئلہ بیانون کی حق پرستی یو خالق لرا خوشالول و رضا کول دی یو مخلوق لرا خوشالول و رضا کول دی دا زان لمحنتو ندی دا زان لکارونه دي خالق خوشاله د مخلوق پروا بنه کې مخلوق خوشاله خالق بخپا کې ستا مرضی ده چې تو سکے نه حق به بیانه ننگی توحید بربند توحید به بیانه شب بنه کې ایغا مسئلہ ہم دم ردا چی مسئلہ گرم خو لہجہ نرم ازمانگ دا استازانو خبری مسئلہ خ گرم او لہجہ خ نرم مسئلہ کی نرمی نشت حق با بیان قل دا یونا خدا دویم لا یخافون لومت لائم قل پدی امر عمل سره به خلق تا ملامت کوي خلق به پتا پسی بدی ردی وی دا مسئله دی ولی کول او دی خبری تساجتو دی تسضرتو اختلافی خبری ولی کې جنگ ولی جوړه خفګانونه ولی جوړه لا یخافون لومت لائم زستاسو نو کرنیم چې د چانو کرم داغه د امر پابند فصدع بما تؤمر واعرض عن الجاهلین ایغا مسئلہ بیانوا صفا سترہ خبرہ کوا سمچتا تا حکم شوی دے جاہلانو نمخواڑا دا دا چاپ ملامت کولو نیریگی دا چاپ پرواہ نکی دا دخو نظر پخپل مالک دے دا نظر پچا دے زمانگ مالک سوک دے بھئی یو اللہ ہم اللہ کے تھے ہم اللہ کے ہیں ہم اللہ ہی کے رہیں گے انا للہ و انا الیہ راجعون مخود اللہ مخیود اللہ منگ بیود اللہ منگ دبل چا سر سسر و کار نشت پوئی گئے پا دی خبرک دل تطول کار دا مخلوق سارا دے مقتدیان خپا کیگی مریدان خپا کیگی خالق کا خپا شوی رضا دے کو آسانا دا خدا خوشحالو الغواری دا بندگان خوشحالو الغواری نا فلیتک بینی و بینک عامرو و بینی و بین العالمین خرابو
فلیتک تحلو والانام مریرۃ ولیتک ترضا والانام غضاب. اے زما اللہ زما استا پا منز کی دی روغشی کدی ټول خلق سر میروان شی پروان نلرم. اے اللہ چی ترا تخوگی دا ټول تراخشی اس فکر نکوما. ترا نرزائی اللہ دا ټول ناراض شی پروامی نشتا. زکا زما مقصود نظر خو یوازی استا رضا دا. قل حق پرستو یو نخدادا چی مسئلہ بصفا ستر بیانی. دویما نخدادا چی دا دا چاپ ملامت کولو نبا ملامت کیگی. دا چا دا بدو ردو سپکو سپورو پرواب نکی. سوک چی سوئی ہوئی دی سوک چی سکی کئی دی. زخود اخفل مالک دا حکم پابندی ما. زخود اخفل اللہ دا قانون پابندی ما. زباد اخفل اللہ دا خوشالولو رضا کولو محنت نکو ما. ستاسو نوکر نیما ستاسو غلام نیما. ستاسو سرا داسی رشتہ لرن کے نیما چی رشتہ دا اللہ را نہیرشی تیرشی او پاتیشی. درم علامہ دا پرستو عالمانو بداوی چی دا دیب پخفل ما بین کی الفت و محبت بی دا منی مودت رشتہ بی. دا با مصداق دا رحماؤ ما بینہم بی. دا با مصداق دا یوسیرون علی انفسیم ولو کان بیم خصاصاوی. یو بل سرا دا منی محبت الفت و مودت والا تڑن اور رشتہ و تعلق بلرن کی. دیو بل خپی بنو نہ دے با امامتی نہ کئی زبا کوم. دے با جنازہ نہ کئی زبا کوم. دے با سقات نہ اخلی زبا اخلم. دے با سرمنی نہ اخلی زبا اخلم. دے با فطرانہ نہ اخلی زبا اخلم. دے با نکاح نہ تڑی زبا تڑم. دا علی حق ندی. اللہ دی اربہا کربہا رحمتنا رولی گی دے ابن جوزی پا قبر باران رحمت دی اللہ ورے. دا زما کمال نہ دے. ابن جوزی وی علماء الآخرتی الذین هم یوادون فیما بینہم. آخرت والا عالمان اللہ والا عالمان حق پرس عالمان دا باغوی چی دا دیب پخفل میانس کی مینا محبت بیو بوی زنا دیب مخکیشی. آغا بوی نا زنا دیب مخکیشی. بل بوی نا زنا دا حق دے دیب وڑاندیشی. یو بل سرا دی ایثارو د محبت رشتہ لرن کی بئی. زکا د دی تڑن د دنیا د مفاداتو ندے. د دی تعلق د دنیا د تعلقاتو غم دی ندے. اللہ پا توحید دا اللہ پا رسائد اللہ پا کتاب تڑلی شوید. یو بل د پارا بزاری گی پا یو بل بدردی گی پا یو بل بزیری گی. یتوادون فیما سونا خیشوی تی بیا معلوم ہوا. تی بیا معلوم ہوا دا پارا دا پی جندو دا حق و دا باطل. دی دریو کی اولا نخدا دا چی دی تبا پا ہر آن پا ہر حال پا ہر مکان پا ہر زائی کی بدیتا دا اللہ دا حکم قل یادوی. دے با خلب پرانیزی دا خلی دا پرانیزتو پزائی کی. دانا چی خلب بندکا خلق خپا کی خلب بندکا. زمنگا دا نور خلق دا فرق دے. او پا منگ باندی دا خلق دقی اعتراض دے. او زمنگا دا خلق دقی گیلا دا. یروی دی دیر ایغی نیغی مسئلی کئی. نپوئیگی چی دا مزمت دے کدا صفت و مدح دا. نپوئیگی دا ایغا نیغا مسئلہ کول دا دار چاکار نہیں.
दादार चा कार नहीं, दादा नबियानो द वारिसानो कार दे। सुमरा अंबिया च रागली दी कौमुन ले दावत वर्कड़े दे बिमा ला तहवा अनफुसुकुम, बिमा ला खलक पे खपकीदल खलकु बन ज़ईदल। हर नबी दासी हक बयान करे दे चे खालिकी खुशाला करे दे, मखलूकी खफा करे दे। दादा हक परस्तो आलामा दा दल तप गेंटू बले गया बस कीसा दा खूब दे, आगे पता नहीं क्या होने वाला है। आया उलमा अद्दीनी माली उराकुम तगादैतुम अन मुनकरातिल अवामिरी अमल अम्रु बिल मारूफी व नह्यु फर्दुकुम। क्या हो गया तुम? जमन शेख द काबल ग्राम रहिमहुल्लाह ताला बफरमाए वी हुदातुद्दीन कद ज़ल्लू, हुदातुद्दीन कद ज़ल्लू व कद बानत ज़लालतुहुम फबाउद्दीन बिद्दुनिया फमा रबिहत तिजारतुहुम। दाद दीन मशरान लार खुद उनकी बेलारिश्वल और दागी बेलारे के दल सरगंदी हक वे ना न कई बल्कि द हक वे ना कौन को पलार के खरन जुड़ीगी। खपला हक मसला खपला द अल्लाह कुरान न बयानी कुछ सो के बयानी नु पागी गुति दिल जाम चती गोरा दा खलक दासी दासी वली वही कुल बई कुल वे बई कद चा गुती उचतीगी कद चा गटी उचतीगी कद चा तुरी उचतीगी। हाँ जी जो जलते हैं तो जलने दो, ये है तौहीद के दुश्मन। निदा वहदत की कुरआन से गली कूचों में लगाता जा, हर ज़दा मसलक वला इलाहा इल्लल्लाह। ज़मा अल्लाह मुख्तार वाकदार दे ज़ रसूलुल्लाह मुहताजी मा आऊज़ु आऊज़ु। हाजत रवा अल्लाह दे ज़ हाजत मंदी मा, मुश्किल कुशा अल्लाह दे ज़ मुश्किलातु की मुबतलाई मा। दाता अल्लाह दे ज़ मंगताई मा आऊज़ु आऊज़ु। ज़ख़ो सवाल को मा पनाती वाड़म अल्लाह फल पना की ज़ैरा का ज़का चिज़मा अल्लाह द नफ़ी नुक़सान ज़िम्मेवार दे, ज़का चिज़मा अल्लाह द गटी तावान वाकदार दे। अब क़यवाज़ी द खैरो द शर मालिक दे, अग़यवाज़ी माबूद हम दे मसजूद हम दे हर ज़े मौजूद हम दे अल्लामुल ग़ुयूब हम दे। अक़यवाज़ी दे बीमारे खकुलु वाला सुनी दानी तभी खकुलु वाला बाद लरी कुलु वाला बची वर कुलु वाला बरकत अचूलु वाला बेड़े पूरी बासलु वाला यो अल्लाह दे। कवा को इख्तियार वे नुमा सरबद जान वे चिद जान नश्तानु द जहान बसंगशी आऊज़ु ज़पनानी वम बि रब्बिन नास। परब द खल्कु रब पमाना द परवरदिगार पालुन के पालनहार आगा चिटोल कायनात ल रिज़्क़ वर कई द हर चा पालना कई तरबियत कई ज़रूरत न पूरा कई। रब पमाना द मालिक रब्बुस समावाति वल अर्दि व मा बैनहुमा, रब्बुल मशरिक़ि वल अर्दि मग़रिबि व मा बैनहुमा। रब दे द आसमानों द ज़मकियों पमा बैन के द टोल मखलूक़ात, रब दे द मशरिक़ व द मग़रिब पमा बैन के द टोल मखलूक़ात।
نو رب الناس مالک د خلقو حق د مالک وی چې مملوک د مالک په خوخه ژوند بتیری رب پمانا د حاکم هم دے لا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله حدیث دا عدی ابن حاتم دا دی آیت پا تفسیر کی رب پمانا دا حاکم زو پنانی وم پا پروردگار دا خلقو زپنانی وم پا مالک د خلقو زپنانی وم پا حاکم د خلقو فیصلی داغا پا خلقو من اللہ زندی زما دا اللہ دا قانون پابندی پدی بندگانو لازمہ دا الناس انسان دا انس ندے انس محبت طویلی کی گی الفت و مودت طویلی کی گی اور لویا مینا خیر خواہی دادا چستا پلاس دا انسانان دا اللہ بندگان دا جہنم دا اور نبچشی منگ مینا دا دی بیدتیانو سرم دا زکا دیل دا سنت دعوت ورکو زمنگ مینا دا دی مشرکانو سرم دا زکا منگ انسانانی دیل دا توحید دعوت ورکو دا دا خیر خواہی خبری دی دا چا دا خلی ذائقہ خراب دا مرض کی مبتلا دے پاغا خواگت راخ لگی کنا وی دا خواگا مسئلہ دا خود دے وی ترخا مسئلہ اکڑا دیر تیزی اکڑا ناسا ینوسو پمانا دا حرکت امرازی انسان خو آغا انسان دے چی دے وقت نزایا کئی دے غفلت نہ کئی بلکہ دے با حرکت کئی نو حرکت دا علم با کئی نو حرکت دا عمل با کئی علم ان کی دریت کی دی دو متحرک دی پمیاس کے لام ساکن دے عمل ان کے ہم دریت کی دی او دریوانا متحرک دی چی مانا دارد علم دا حصول دا پارا اول حرکت بکے رازی با درس بکینی نو چکی ناستی نو لام ساکن تو گورا بیا بالکل متوجی او ساکن ناستی دانا چی اخوا گوراو دیخوا گوراو کیناو پاساو چلو پھرو کھاو پیو نا عین متحرک دے رالی کیناستی لام ساکن دے بیا داسی جامد شا کانما علی رؤوسکم الطیورا ستاسو پسرونو مارغان دی گورے کخوز علوزی بالکل متوجہ نیم بیا متحرک دے مسئلہ دی ازدکڑن واللو الى قومهم منذرین بیا با حرکت کے اللہ با برکت اچھے مسئلہ با بیانے عملون کم دری ٹکیلی دریوانا متحرک دی عمل خوی حرکت تا کڑاو تا محنت تا خوارے تا مشقت تا لقد خلقنا الانسان فی کبد ما انسان پیدا کرم دی دا پار دی انسان ویم دیتا چی دا حرکت دا علم بی دا حرکت دا عمل بی ہاں دی شپگو ٹکو کی یو ٹکے ساکن دے چی کل سبق شروعی بیا بساکن کوئی گئے پدی کر نور طول حرکت دے نور طول خواری دا محنت دے منڈا دا کڑاو دے سڑی دا اللہ اللہ قل اعوذ برب الناس وہ فرمایا اے حبیب زا پنانی وم پر رب دا خلقو ملک الناس واقدار دا خلقو اختیار مند دا خلقو الہ الناس حاجت روا مشکل کشا دا خلقو معصوم دے تربیت تا محتاج دے نو رب الناس زوان دے قابو کولو تا محتاج دے نو ملک الناس
بوډاوی چې حاجت می پورا کیدلې ضرورت می پورا کیدلې چاته نیمګړې نشم محتاج نشم الہ الناس حاجت روا د خلقو زاغزات سرا پنانی وم من شر الوسواس الخناس د شر د وسوسې اچون کی پټنا چې د خلقو په زړونو کې وسوسې اچي هغه ته وسواس ویل کیږي فعل د وسوسو چې دی ولی وي او داسې ولی وي ته د خبرې حقیقت ته وګوره که دروغ ویلي راشه تپوس وکړه ها زه د دې ذمہ دار نیم چې زما خبره به خامخا ستا د مزاج موافق وي ستا مزاج خراب دی زه خبره خرابولی نشم ستا په مزاج کې فطور دی زه مسله کې فطور منم نه وسوسې به چې وګوره وي دی دعا نه مني دی خیرات نه مني دی فلان فلان والله العظیم هر څه منو که نه منو نو بدعتي نه منو د بدعتي بدعات نه منو خرافات رواجات موضوعات رسومات نه منو الله د قرآن او د الله د حبیب د شریعت پابند یو متبعین یو مبتدعین نه یو ابتدا نه منو پوهیږئ په دې خبر دا خو ته وې که نه دا ستا چالاکي او خیارتیا دام ښه کار دی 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 نو په کار دی هر بدعت سره بدعتي او ټکې ولګئ د حسانه هغه بدعت دی حسانه ټکي د وجې نه لاړ ښه کار شي کیا بڑی بات ہے حسانه خبره شوه بچی بدعتی حسنه ورته وایا دی کې سبا دی دا وای دا خو دعا دا دا خیره تاسو نه تپوس کوم ستړي خو نه نور تقریرونه شوي دي خلک ستړي شوي دي ستړي خو نه لږ وخت راکولی شي که خبره راټوله کړم عمره ښه کار دی که بد کار دی پښتانه ګورې په خپله خبره کلک ولاړي ګورې سوچ سمجھ کر بات کرو عمره ښه کار دی که بد کار دی ښه کار خو په کار دی که الله مو بار بار بوزه لیکن اوس په دې خبره کلک شه اوس په دې خبره کلک شه چې ته ښه کار دی په کار دی تا ته یاد دی دا حدیث چې نبی علیہ السلام د مدینې منورې نه روان دی اور احرام یې وتړو د عمرې نیت یې وکړو روان شه د حدیبیې په مقام ایثار کړی شه مشرکانو د مکې وي نه به راځي رسول الله عثمان ولیږه چې ستا د مکې په خلکو احسانونه لحاظونه دي ورشه ورته ووایه موږ جنګ جګړې له نیو راغلي عمره به کوو واپس به مدینې منورې ته ځو بلکل زموږ نور کار نشته دغه عمره به کوو واپس به ځو الته عثمان لاړ دلته افوا راله عثمان شهید کا عثمان شهید کا رسول الله د ونې په سوري کې کېناسته وایي ما سره د عثمان په بدل څوک بیعت له تیار دی عثمان شهید نه دی خو رسول الله عالم الغیب هم نه دی افوا ده دینه نه دی خبر چې دا دروغ افوا ده عثمان خو ژوندی دی نه چې افوا راله رسول الله په غیب نه پوهیږي اوس دا را پاسېدلی وي په نوک کې غل معلومه او په نوک کې غلا معلومه او په کوزه معلومه او په پاڼه معلومه دا نه معلومیږي پټې غلاګانې دی بندګانو ته نه معلومیږي بغیر د اسبابونه ها دا یې چې معلومه یا په خپله غل دی یا د غل مل دی ته پوهیږي دا پټ تعویذونه چې روباسي دا په خپله تعویذګر غل دی اور یا د غل مل دی دته پته ده چې زما غرور غل دا غلا کړې ده او زه به یې ښکاره کړم یو یې پټ کي بل یې روباسي نبی عالم الغیب نه دی د انبیاو سردار دی صحابه علام الغیوب نه دی د اولیاو سرداران دی رال الله سی د رسول الله په لاس کې کېښود دا شر الله په خیر بدل کلا تحسبوه شر لکم بل هو خیر لکم
धरोग अफवाह वदी बेआतु कल्लावी यदुल्लाहि फौका ऐदी। क्या बड़ा कमाल हो गया। रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु। अल्तद मक्की खल्कु द उस्मान कदर को इज्जत को एहतराम को वर्ते वे सेबा गई इजाजत नशु और कोले खुता मनी कोले हम नशु ता हराम तड़ले दे नियत दिकड़े दे रा रसीदले जमंग इजाजत दे दा बैतुल्ला दे दा सफा दा मरवा दा उम्र व कौजा। उस्मान उम्र कड़ी दा नुची खकार दे बिया पकार दे न उस्मान वली न दा कड़ी उसवी कनो दी द सुनत न बाद दवा न कयो न मनी दी दुआ न मनी दी द जनाजी न रुस्तु मख के दफन न दुआगानी न कई नु नी मनी गोर दी खैरात न मनी द्रेम सलविख्ती द जुमेश बाद उस्मान बारके बसवे आगा उम्र मनी का न मनी ची उम्र मनी नु वली न कई खबर ये दासी चरत की दी शिच रसूलुल्लाह बन कई और रसूलुल्लाह आशिक व गुलाम ब उम्र की जमंग इबादत दा टके याद का दा जुमला याद कठूल उमर बदर लपकारीगी जमंग इबादत दा अल्लाह नुमदे द इताअत द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माने दा जमा अकीदा दा तासुदा माने व अल्हम्दुलिल्लाह इबादत दा अल्लाह सतोई इताअत द मुस्तफा तोई इबादत द अल्लाह सतोई इताअत द मुहम्मद मुस्तफा तोई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चे इताअत द मुस्तफा नहीं इबादत बद अल्लाह नहीं दा सीधा ब मुस्तफा बिरसा ख्वेशरा के दी अगर बऊ न रसीदी तमाम भूला हबी मुस्तफ़ा पल खलक रो बला ज़कदीन इबादत नीकी नुमदेद मुहम्मद मुस्तफ़ा द ताबेदार कचरता इताअत द मुहम्मद मुस्तफ़ा नसीब नशीदा दावेदारी द दीन द कसीदा लकच अबू लहब खड़े हुआ अगर बऊ न रसीदी तमाम बूला हबी जमा शेखुल कुरान अलैहिल गुफरान दवे साबवे सुन्नत है फूल बिदआत है कांटे हम फूलों को कांटों से जुदा करते रहेंगे। हज़रत शेखुल कुरान अलैहिल गुफरान द पंच पीर बवी वली गडवी बिदअत सुन्नत द मुस्तफा सरा मखबल गवी सबा महशर की मुजतबा सरा और जमा कायदो मुर्शिद बवी अगीब फरमाइला जिस पीर की अदाओं से सुन्नत का हो ज़ुहूर उसकी हजार जान से बंदा कुर्बान हो। जिस पीर से मुरीद की इज्जत न बच सके ऐसे खबीस पीर को मेरा सलाम हो। वावरे मुसलमानानु जमादा कीदा दा मासरस्ता सुद टूलु दक्का कीदा दा औपदी खबर अजान मुतमईन के जमंगा दा दावा दा चे इबादत दा अल्लाह इताअत दा मुहम्मद मुस्तफा तवई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उस्मान वही मुहम्मद का उम्र नीकड़ी ज़बसला उम्र कम ज़का ची उम्र इबादत दे इबादत द रसूलुल्लाह इताअत दे रसूलुल्लाह न द कड़ी नुज़वलियो कम ज़सलो कमा साजीब जवाब वर्कीदा जवाब जोत का ता तब पहर ज़े की पकारीगी फरमाई इन्ना ला नस्नउ शैअन हत्ता यस्नअहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
منگا متبعین یو مبتدعین نیو منگ ہس کار نکو تر دی پوری چیاغ کار اول رسول اللہ کی نرستو منگ اطاعتا اتباعا اقتداءا آغکار کو زک اطاعت و اتباع و اقتداء دا محمد مصطفیٰ زمان پنیز عبادت دے دا اللہ پوئی شوئے ہر آغکار چی دا اللہ نبی اولو کی نمانگ بے رستو کو ما نبی دا اللہ پا عمرہ ندے لی دلے چی سنگے کڑے دا نز سنگو کم اولیو کم زینکوما زبم دم ورکم احرام بکوس کم خو عمرہ بونکم نبی میں ندے لی دلے عبادت خود نبی تابداری دا پوئے گے پا دی دا وسوسیه چې دی دعا نه منی دی خیرات نه منی دی ذکر نه منی هر سمنو د الله او د الله د پیغمبر خلاف نه منو من شر الوسواس الخناس دا وسواس ډیر بوزدل خناس راخکار شي وسوسیه چې بیا ورله جواب ورکې بیا پشا چوه کوي او تختی خناس ها بیا واپس گرزی کنا چت ذکر دا اللہ کے قرآن ہوئے لا حول ولا قوت الا باللہ ہوئے تعوذ اعوذ باللہ ہوئے خناسا اذان کی گی دے تختی پشاشا تختی سنگا تختی حدیث کرا دی لہو دراتن ددنا ہوا خارجی گی اور دیر پا بیزت دا اللہ دا توحید دا ندا پاوری دو دے پشا تختی دا حال دے دا خناس من شر الوسواس الخناس دا شر دا وسوسی اچھون کی پٹنا الذی یوسوس فی صدور الناس اغا خناس وسوسی اچھی پسینو دا خلقو کے پزڑنو دا خلقو کے قرآن نداڑولو دا پارا حق دین اسلام نداڑولو دا پارا من الجنتی والناس کدے دا پیریانو نہیں کدے انسانانو نہیں معلوم داشوا چی دا وسواس دا خناس دا با پیریانو کی ہونوی او پہ انسانانو کی با ہونوی چی تا قرآن دین اسلام نلری کئی وارای او بل طرف تا داوی خکار دے دام خکار کہ خندی دا پیغمبر سنت شریعت خندی اگا پرے دے دا بدعات حسانہ دی حسانات دی کمال دے جن جیم نون کی مانا دا پٹوالی دا جن تا جن زکوی چی دے خکاری نا جنین آغا معشوم چی پخیٹا دا مور کی خکاری نا او جینے دا با کورناستا پٹا با حیا با حجابا با پردہ بئی خکارا با نگرزی جینے چی دا پلارو کسو کی بھی پردی گرزی بھی ضرورت گرزی دیل نم بدلول پکار دی کماور لکی خواهدو کی دی شی تاسو خپش ہے تاسو خوزن خپکو خپلور لنمو گو رے چی کمی زنانا و کمی جینا کے کور نکینی و پردہ نکی خیستہ مناسب نم ور لکی دے جینے ور تمو ہے جیم نون پٹ مانا لری پٹ پٹوالے چی پکی نہیں پردہ نہیں اغبلا سے جینے نہیں زمان مرشد چلاسی بابا ہوئی یہ خدا گفتاد زن درخانہ بہتر خدا گفتاد زن درخانہ بہتر بسی محفوظ این دردانہ بہتر اللہ فرمائی زنانہ پکور کی بہتری دی قرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی خدا گفتاد زن در خانہ بہتر بسی محفوظ این دردانہ بہتر اللہ فرمائی زنانہ پکور کی غردی
او چې دا کور کې ناستلې نو دا قیمتي ملغلري دردانه دا دردانه قیمتي ملغلري ولی قوم از تقلید افرنگ نمی داند کہ گنج از آنا بہتر کلچ دی قوم د فرنگیانو تقلید شروع کو تابیداری شروع کڑا اس نہ پوئیگی چھ خزانہ دا آنی نہ بہترے خزانہ چاپ لارو کسو کی ندلی دلے اخو کور کی دننا کوٹا کی دننا پالمارے کی دننا پتالو کی دننا چھ پرتی اغیتا خزانہ وی دا لارو کی چھ لگڑی گی دی تب آنویلی کی گی قرآن و حدیث شریعت و دین زنانہ خزانہ کئی اور مغربی کلچر آنا کئی پوئی گئے مغربی کلچر خودل تو خبر بدل دا ذوق خراب شوے دے زی مغرب ہر چمی آیت ثوابست عزیجہ بول اگر آیت شرابست مغرب نہ چی سراشی ہوئی دا خشے دے دا برینڈڈ دے دا خست فیشن دے زی مغرب ہر چمی آیت ثوابست عزیجہ بول اگر آیت شرابست میان بولو میں فرق ندینم التنا بوتل کی متیازیو کی او بندی کی اور اولی کی دور دیر قیمتی شراب دی یورب نراغلی دا لندن نراغلی او سیدہ میان بولو میں فرق نبینم زمیتیاز و شرابو کی سفرق نینم دام دا پلیتو پلیتی دا پوئے گئے کر عزیجہ گو اگر آیت کبابست التنا کدا سپیا کی راش سپیا کی در سارو گندگی ای پاپا کی بن کی ڈبی کی بن کی اور لیبل پیو لگئی میڈ ان یو ایس اے یہ سخست کباب تھی عزیجہ گو اگر آیت کبابست وے دا زمایو مرگر دے امریکی نیرہ لکباب را لی گلی خست کباب تھی اید اللہ بندگان پرید مغربی کلچر دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شریعت سنت تخپل تہذیب ہوا ہے پدی خیستخ کاری من الجنت والناس کدا وسوسیہ چون کے خناس دا پیریانو نوی اور کدا دا انسانانو نوی انسی شیطان وسواس و خناس وی قرآن نہ مانی دا شریعت نہ منکون کے قرآن چی شروع کی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم اول ٹکے باؤ ختمی کی آخری ٹکے سین والناس سمانا باؤ سین بس زکا خروح المانی دا آلوسی لکی وی اول و آخر قرآن زجے با آمد و سین اندر ایمانا کے رہبر ما قرآن بس اول ٹکے دا قرآن با آخری ٹکے دا قرآن سین دے دی کی مانا و مطلب داش چھ زما لیڈر زما مقتدا و زما امام زما قائد و زما رہنما قرآن بس دے طول ورب قرآن پسیم روانی ما قرآن پسیم روانی ما دا پا ختمی دو بن ختمو ما و نب پیدما دادے والناس پسیم بیا شروع کو ما بسم اللہ الرحمن الرحیم پینزل لفظ دا الناس دے شاہ عبدالعزیز بھی پینزہ قسم انسانان دی معشومان دی رب الناس زوانان دی ملک الناس بوڑاگان دی الہ الناس بدان دی یوسوس فی صدور الناس نیکان دی او بدان دی من الجنت والناس خدا حقیر فقیر دا سورہ حدید یو آیت در توی اللہ وی دے انسانانو پینزہ قسم جوان دے اعلمو انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینت وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد کتنے
5 معشوم دے الک دے ځوان دے سړی دے بوډا دے معشومان و معشوم والے لعب لوبی دے دا الکانو الکوانی تماشی لهون د ځوانانو ځواني پیشن و خوړه زینتن چې سړی شي د اجري جماعت نو تفاخر دا زمون کور دی دا زمون پټی دی دا زمون کاروبار دی تفاخر بینکم خپل درنه او د بل سپکه او چې بوډا سپینګیری شي نو تکاثر فی الاموال والاولاد ځکه حدیث کې راځي انسان چې سوره بوډا کیږي دو صفتونه پکې ځوانیږي الحرص والعمل د سره بیا د دنیا ډیر غم شه دیوی مولوی صاحب دعا وکړه درې نوسیمې د وطن رک شوي د کوره رک شوي چې یو درې څلورو پسې نور رک شي چې روپۍ ډېرې راشي تکاثر فی الاموال والاولاد دا بوډا دی دې پسې به څه کېږي خبر یې ماشوموالی په لوبو کې تیر شو الکوانی په لهوه کې ځواني په زینت کې سړیتوب په تفاخر کی بوډاواله په تکاثر کی دی پسې بس کیږي الهاکم التکاثر حتی زرتم المقابر چل چل اس سفر کی طرف جہاں سے واپسی نہیں واپس راتلل نشت اللہ واللہ پینززل الناس او انسانا معشوم وی لعب بدی قبر کی نپکاری الک وی لہوہ کی تیر شو دابم نه پکاریږي ځوان وي فیشنونه دام نه پکاریږي سړی شوي تفاخرو دام نه پکاریږي بوډا شوي تکاثرو دام نه پکاریږي اوس قبر کې به قرآن پکاریږي قبر کې به څه پکاریږي رهبر ما قرآن بس یو حدیث کې راځي چې سوال جواب د پاره فرښتې راشي نو قرآن به مخې ته شي او فرشته وی مر ربک نو قرآن بوی دے ما پازا بوی زدر تویم ربی ربی اللہ دے ما پازا بوی رب السماوات والارض وما بینهما ربکم ورب آبائکم الاولین رب المشرق والمغرب وما بینهما قرآن وی من نبیو کا فرشته وی قرآن بوی محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الكفار رحماء بینهم فرښتوي ما دینو کا قرآن بوئی ان الدین عند اللہ الاسلام ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه پکاری دن کے دادے اید اللہ بندگان او مسلمانان اخیری خبرہ اللہ قرآن تکینے اید اللہ قرآن تکینے دنیا قبر حشر کی بمدا پکاری چاچی زندگی پا غفلت کی تیرا کڑا اللہ معافی را تراکا شابید اللہ پا کور کی اللہ نا معافی ہوگا یا اللہ منگ معاف کا آئندہ بستاد قرآن پا سنگ کی جوان تیرو ترا لدہ قرآن پا سنگ کی مرگ راکا دادی ختم پا سی بیا شورو کو قرآن نہ ختمی گی منگ بختمی گو زمان خاتمہ پا قرآن کی ہوکا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ترجمہ بدر تو استاذ محترم کی انشاءاللہ ټول به حاضری گے دا علاقی سور مرگری چیئے واڑے کزاڑے کینے با دا قرآن درستا کینے با دا قرآن درستا یا اللہ تا گواشی و زما دی رونو تا مشرانو تا دا وعدی دا پورا والی توفیق راکی اقول قولی هذا استغفر الله لی ولکم